السلام علیکم. ډېر اهم خبرونه دي. یو خو په سپریم کورټ کې د میلیټري ټرایل د سیویلین کیس روان دی او بدقسمتۍ ته وګوره چې د یو کال نه سیوا وشو. د 9 مئی په معامله کې چې کم کسان گرفتار کړي هغه 85 کسان اوسه پورې د میلیټري په کسټډي کې دي. کیدای شي چې ډېر پکې بې ګناهي، کیدای شي چې څه پکې ګناهګاري، خو سپریم کورټ اوسه پورې دا فیصله ونه کړه. زه حیران یم چې دا قانون څنګه دوی تشریح کوي چې آیا د سیویلین خلکو په میلیټري کورټ کې ټرایل کیدی شي که نه. ټول وکیلان 99% په دې متفق دي چې دا غیر قانوني دی، پاین کې دا گنجایش نشته. خو 26ویں ترمیم چې د ټوپک په زور ممبران اغوا شو او سپریم کورټ یې داسې کو چې هسې تشه ډولۍ ترې جوړه کړه، نو هغه د دې ورځې دپاره وه. اوس دوی فیصله نشي کولی چې آیا د دوی ټرایل په میلیټري کې د سیویلین کیدی شي که نه شي. په دې باندې انټرنیشنل هیومن رایټس هم ډېر تحفظات کړي. ډېرو خلکو پې چې کم یو این دی هغوی هم پې تحفظات اظهار کړی دی چې دا نشي کېدی. خو پاکستان کې آئین او قانون خو شته، خو منلي نشته. او د سپریم کورټ داسې زمونږ د نظام انصاف بدقسمتي ده چې پرون مې کته په سوشل میډیا چلیده چې 17 سال بعد د یو کس د قتل فیصله وشوه او هغه 17 سال بعد فیصله دا وشوه چې سپریم کورټ هغه قاتل چې کم باندې الزام بری کو، خو بدقسمتۍ نه 4 کاله مخکې په جیل کې مړ شوی دی. نو د مرګ نه هم 4 کاله پس خلکو ته انصاف ملاویږي. نو د 85 کسان چې میلیټري کورټ کې دي، ټرایل کې دي، کسټډي کې دي، د هغوی فیصله الله ته پته چې کله به کیږي. بل یو ډیر اهم د خبر د سپریم کورټ نه راغلی و، جسټس منصور علی شاه هغې بینچ سربراهي کوله. عادل بایزی یو هلک دی، ډېر لوی نوم یې وکړو، ځوان دی، پښتون دی، نر دی. هغه د تحریک انصاف په ټیکټ الیکشن کو، بیا تحریک انصاف نه قاضي فایزي سا چې کله سپریم کورټ تباه کو او جمهوریت باندې خودکش حمله وکړه چې د تحریک انصاف نه لږې ورځې مخکې د بیټ نشان واغستو، نو بیا هغوی یو بل دغه نه پیپر جمع کړي، هغه سړی هم اغوا شو، پریس کانفرنس یې وکړو، نو بیا هغه آزاد وکړو. خو هغه په خپل کمپین باندې د تحریک انصاف عمران خان او بیټ لګولی او کمپین یې کړی او ګټلی وه. بیا مسلم لیگ نون کې خو تاریخي فراډیان دي، هغوی یو جعلي افیډیویټ جوړ کو. پته ده چې دا څوک جوړي، نامعلوم خلک یې جوړي، او د ده په شناختي کارت نمبر، دستخط او ګواه هم غلط نمبر اچولی دی، ټلیفون نمبر هم غلط دی. او وی چې دی په مسلم لیگ نون کې شامل شو، د عدالت کې هلته سیول کورټ کې په کویټه کې کیس وکړو، آی وګټو. خو دلته کې سپیکر نه منل، ځکه چې هغوی ته 26ویں ترمیم دپاره ووټ ضرورت و، د نه کو. نو بیا یې د یو ارب روپو پلازه وه، هغه یې وغورځوله او اوس هم وله ټول کاروبارونه سیل کړي دي. بیا میا نواز شریف صاحب درخواست وکړو چې دا مسلم لیګي دی او د ده د نشست ختم شي. نو الیکشن کمیشن خو د هغوی د کور نوکر دی، فوري د هغه نشست ختم کو. هغې نه خلاف هغه تللی اوس سپریم کورټ ته، او چې جج صاحب حقایق وکتل، هغه د الیکشن کمیشن فیصله معطل کړه او د هغه ممبرشپ یې بحال کو. پاکستان دی هر څه پکې. بل یو ډېر د خندا خبرو، پرون انټي کرپشن ورځ وه او هغې کې 3 بیانونه ډېر ناشنا و. یو د آصف علي زرداري بیان و چې کرپشن زموږ ملک تباه کو. نو خلکو ته پته ده چې هغه جعلي د منظور پاپړ والا او د سلیم ګولې والا د اکاونټ نه چې به اربونه روپۍ راوتې، ایون د بلاول هاوس د صدقې بکرې چې دي چیلي هم د کرپشن په پیسو باندې به راتله، او هغه اوس د کرپشن خلاف زرداری صاحب بیان ورکو. بیا دویم بیان د میوکتو د شهباز شریف صاحب وزیر اعظم، هغه ته چې په کمه ورځ باندې د وزیر اعظم حلف هغه څوک په هغه وخت باندې په هغوی باندې د 1100 ارب روپو د فراډ او د هغه د بچو باندې فردي جرم عاید کېدو. نو هغه اوس نن د کرپشن خلاف وي. او بیا د هغه د ټول نه غټ سهولتکار چې چیرمن نیب و چې هغوی قانونونه بدل کړو د خپلې مرضۍ چې تا را د حکومت مخالفت کې، تا په کرپشن کې ګیرئ، او نور چې چا ملک لوټ کړي د هغوی کیسونه فوري ختم کړي، پروسیکیوشن په عدالت کې وي، موږ سره ثبوت نشته، دی پرېږدی. نو چیرمن نیب هم وي، زه حیران وم، زرداري هم وي او شهباز شریف هم وي. نو پاکستان دی هر څه پکې کېږي. بل یو خبر دا دی چې
13 دسمبر باندې اورسیز پاکستانیانو د انټرنیشنل کریمینل کورټ مخې ته احتجاج کوي د 26 نومبر د اسلام آباد د سانحې قتل عام چې شوی نو انټرنیشنل کریمینل کورټ بهر احتجاج کوي چې د تحقیقات وشي ټول اورسیز په غاڼه داغه خبره شیر کوي چې شرکت پکې وکړي بل یو خبره ده چې دنیا په مخ کې روان ده او پاکستان په وروسته روان دی د وخت کې څنګه چې زمونږ ژوند لپاره اوبه ضروري دي څنګه چې اکسیجن ضروري دی دغسې انټرنیټ ضروري ځکه چې د خلکو د آمدن ذریعه ده د ډیرو په لکونو خلکو فریلانسینګ کوي آنلاین کاروبارونه کوي سبقونه وي ریسرچ وي ای دپاره انټرنیټ ضروري دی اوس یو ډیټا راغلی ده چې په دنیا کې په یو شي کې خو پاکستان نمبر 1 شو چې په 198 ملکونو کې 198 نمبر راغلی دی د لاندې نه نمبر 1 شو په 198 ملکونو کې چې سروې وشوه نو 198 نمبر باندې پاکستان لاندې ته ملک نو کې دي شي چرته سمندر وي بیا ورانه سمندر مخکې وي نو هغه کې پاکستان په زمونږ کمبودیا مخکې دي ایران مخکې دي شام مخکې دي عراق مخکې دي افغانستان مخکې دي ایون فلسطین رانه مخکې دي چې د وخت لوټي دي ټول ملک تباه دي 45000 شهیدان شو دا غي انټرنیټ سپیډ هم د پاکستان نه سیوا دي او دغه خدشه ده چې 70% کاروبار د فریلانسینګ روان دی بنگلاديش ته سریلانکا ته او انډیا ته شفت شو دی وخت 30% پاتې دي کو اوس هم پاکستان د ادارو د عوام په دشمنۍ کې د اقدامات پرې نه خوده چې د هغوی سره د سوشل میډیا حل نشته او د پی ټی ای چیرمن څوک دی بیا یو ریټایرډ جرنیل صاحب دی نو تاسو ته پته ده چې ولې دا هر څه کیږي نو دا پکې یو خبرو بیا پی ټی ای والا خپل ویلي دي چې زمونږ 200 کسان اوسه پورې لاپته دي خو د پی ټی ای بهر قیادت انتهایی نااهله کمپرومایز بزدله دی نه هغوی د سانحې 26 نومبر اف آی آر درج کو نه هغوی سپریم کورټ ته جوډیشل کمیشن دپاره خط ولیکو نه هغوی د دې تعین کو چې درخواست ورکو چې دغلته کم سی سی ټي وي فوټیج د سیف سیټي لګېدلي هغه دې محفوظ کی هیچا هیڅ ونه کړه صرف جمع خرچ دی پردي بچي مړه شو او دوی دغه عمران خان ورته د جیل نه سټریکټلی ویلیو چې په شهباز شریف او په محسن نقوی باندې اف آی آر درج کې سپریم کورټ ته درخواست ورکړي چې د 9 مئی او د 26 نومبر د جوډیشل کمیشن جوړ شي خو هغوی په عمل نه کوي عمران خان دننه دی دا بهر ټول مزې کوي او د اسټابلیشمنټ ټټوان دي زه بار دا وایم څه خلک به پې خفه شي د تحریک انصاف خو دا حقیقت دی چې تاسو د دې خپلو لیډرانو خلاف چې کم بهر دي کمپرومایز دي خبره ونه کړه نو څنګه چې عمران خان دننه کړی داسې به د عوامو الله حافظي امید لرم چې تاسو به دا خبرونه خوښ شوي کوم خوښ شو کمنټ وکړئ لایک کړئ شیر کړئ او سوچ پیو کې په سوچ کې څه ګناه نشته